زه په کرنسي پیر کې buy trade او sell trade ولې لګوم؟ نو answer let me clear by an example. تاسو په یو example باندې پوه کوم. صحیح ده؟ Let me clear by an example a pair USD GPY. یو بل پیر ما راوغستی USD GPY د United States dollar او GPY د Japan yen. If we see that the price of GPY ما مخکې د خبره explain کړه. If we see that the price of GPY is going down, موږ به دا ووینو چې د Japan yen price چې کوم دی دا راغورځېدو والا دی which can be concluded fundamentally. مطلب دا موږ ته څه پدې fundamental events راځي که نه مختلف قسم مطلب انفلیشن ډاټاز راځي د هر ملک دغه شانتې جاب پوسټینګ د ریپورټس راځي چې څونه مطلب موږ د څونه جاب ورکړو خپل شهریانو له زموږ به په دې میاشت کې دغه څنګه وي مطلب انفلیشن ډاټا مطلب مهنګایي به څونه کمو به سیوا کو با شرعي سود به سیوا کو کمو بعد دا ټول شینه سدي د فندامنټل دا ټول په فندامنټل کې راځي دا ټول د عمل کرنسي افیکټ کوي یا پرایس کته کوي یا باندې مطلب کوم دا وینو چې په دې پیر کې د پرایس اف جی پی واي از ګوینګ ډاون کوم ته پته ولګي چې د پرایس د جی پی واي پرایس چې کوم دی دا ستاسو کېدو ولا ده which can be considered fundamentally دا موږ fundamentally موږ ته پته دی پرایس کده کیږي خبره کیږي I mean if we see that economy of Japan is going up کوم ته پته ولګي چې د جاپان اکانومي چې دا برتلو ولا ده as if we see a major event occur in Japan چې ته موږ یو میجر ایونت په جاپان کې وینو from which we are expecting د کوم نه چې موږ دا اندازه لګو an increase in their economy چې د دې معیشت د دې څخه کېدای شي دا خبره د بیان انسان پیږي چې په یو ملک یو کار وشي خلک یې کوي د معیشت ښه شي که یا خرابېږي به clearly the price of Japanese currency will increase نو د an international market نو ښکاره خبره ده په international market کې به د جاپاني price هم سره څه کېږي سیوا کېږي به which will down the US dollar in the international market نو هغه به څه کوي US dollar چې کوم قیمت دی په انټرنیشنل مارکیټ کې ښکته کوي دا څنګه د پیر من بر ویل پر ټاپ باندې USD جی پی واي دی کړه جی پی واي په کوډ کې ده مطلب د جی پی واي په پرایس کې اکانومي خشوه د جاپان د جی پی واي په پرایس کې انکریز راغی نو د دې څه بیس چې کوم دی بیس کرنسي USD ده کړه صحیح ده بیس کرنسي USD ده کړه د باندې شي صحیح ده جی پی واي کې انکریز راغی لیول بخښته چې کړه مخکې وکړم چې جی پی واي کې ډیکریز راځي لیول بس کې کوم څه انکریز وکړي څه شي په بیس او کوډ نو بیس او کوډ به څه دي کړه صحیح ده نو که په بیس کې د موږ سره په بیس کې د موږ سره په کوډ کې د موږ سره څه کېږي ډیکریز راځي نو دا اولنۍ یو به د موږ څه کوو وایي کوو به ښکاره خبره ده دا موږ مخکې ویلي دا لاندې په دې کې ما بیا هم ایکسپلین کړي چې موږ ته پته ولګي چې کوم یو شی ګرانېدو والا دی ماته پته ولګي چې ډالر ګرانېدو والا دی ډالر اندازه ماته چا نه لګي چې په وای د پرایس نه بدلېږي صحیح ده چې جی پی واي پرایس چې کوم دی دا د موږ سره څه دی دا ښکته کېدو والا دی نو موږ به ډالرې اخلو ښکاره خبره ده چې تاسو څوک وي چې یاره ته یو څیز داسې شي ګرانېږي خلک یې اخلي که نه چې ګران شي موږ وځوي په خیر خرڅوو صحیح ده دغه شان دي خلک خرڅوي هر هغه څیز چې په تاسو پته وي دا شی ارزانېږي صحیح ده چې سبا درله تاوان ونه کړي Clearly, the price of Japanese currency will increase in international market, which will down the US dollar in international market. So, as I mentioned, appear USD GPY. Here we will put a sell trade. صحیح ده دا خبرې ما ټول ایکسپلین کړي similarly if we expecting a downfall in GPY که موږ ته پته ولګي چې په GPY په پرایس کې ډاونفال روان دی صحیح ده then we will put a buy trade in USD GPY نو په USD GPY کې په دې پیر کې په اصل کې تاسو نو ویل چې دا ټریډ په څه کې لګي دا بای موږ به USD GPY ولې بای کوو ما تاسو ته مخکې ویل کنه چې USD GPY خو پیر دی خو دا بای ټریډ او سیل ټریډ په کوم کې لګي په بیس کې لګي کنه نو که په جی پی واي کې ډاون فال راځي نو موږ به USD GPY ټوټل څه کوو بای کوو هغه په څه کې لګي په USD کې لګي کنه بیس کرنسي کې څه کې لګي because the price of US dollar will go up in international market. We explained it in the first lecture that if we expecting a price increase in anything, کوم ته دا first lecture کې موږ دا خبرې explain کړې دي کوم د یو څیز په price کې increase expect کوو اندازه موږ ته لګي صحیح ده then a good businessman will buy that things صحیح ده no that thing no those things sorry دلته ما غلطي کړې ده نو یو ښه بزنسمن به څه زموږ سره دا به دغه څیزونه اخلي چې کوم څیزونه ګرانېږي if there is an expectation that the price of a thing is falling که دا expectation چې د یو څیز په قیمت کې د موږ سره سره کمې روان دی a good businessman will sell that thing نو ښه بزنسمن به د موږ سره څه کوي دغه څیز به څه کوي د موږ سره دغه څیز به د موږ سره سیل کوي conclusion د دې ټولو خبرو نه conclusion موږ څه اخیستی شو buy USD GPY
USD GPY buy کوئ. کله if you see a decrease in the price of GPY. که تاسو د GPY د ریټرن په پرایس کې تاسو ډیکریز ولیدو چې د دې پرایس څخه راغورځېدو ولا دی د نیوز نه ته پته ولګېده څه شي نه ته پته ولګېده نو تاسو کوم USD GPY پیر بای کوئ او هغه مې باندې پوه کړئ چې ولې بای کوو ځکه چې د USD پرایس بس یو سیوا کېږي که نه د بیس کرنسي د پرایس بس یوه کېږي او باینګ او سیلینګ خو صرف په دې اولنۍ کې کېږي کوم چې د اولنۍ په فرست ډسټرکټ چې کومه ده کوم ته چې موږ بیس کرنسي وایو صحیح ده while sell USD GPY if you see an increase in the price of GPY صحیح ده USD GPY به موږ سیل کوو چې کله موږ ته څه پته ولګي چې د GPY په پرایس کې زموږ سره ډیکریز انکریز راتلو والا دی مطلب GPY خو په دویم نمبر باندې ده که نه دا لاس چې زما کوم دی په دویم نمبر باندې ده زما څه که نه په کوډ باندې ده که نه نو که موږ ته پته ولګي چې GPY پرایس بره ځي نو مطلب ډالر به ښکته راځي که نه صحیح ده که نه نو چې مخکې څه مې وویل USD د GPY پرایس بره ځي ډالر پرایس به ښکته راځي نو په دې پیر کې USD GPY کې به موږ څه به کوو سیل ټریډ به کله لګو سیل ټریډ به هله لګو چې کله موږ ته پته ولګي چې د GPY پرایس بره ځي سیل ټریډ ځکه لګو چې په اولني نمبر باندې USD دی که نه په USD په پرایس کې به زموږ سره څه کېږي کمی راځي نو موږ ته پته را چې موږ هغه څیز سیل کوو چې کوم څیز موږ ته پته ولګي چې دا څیز په ما باندې ارزانېږي په فیوچر کې صحیح ده که نه نو هغه USD دی ښکاره خبره چې د GPY په پرایس بره ځي د USD هغه ښکته راغورځوي نو موږ به دا ټوټل پیر څه کوو سیل کوو تاسو په دې کنفیوز کېږئ نه صحیح ده This rule is applied to every currency pair in Forex market. په Forex market کې دا هر یو currency pair any type of GBP USD صحیح شو GBP CAD Great British Pound او CAD Canadian Dollar USD GPY GBP USD GBP GPY دغه شان مختلف پیور دي چې تاسو ته به خپله باندې پته ولګي چې د لیست زه په یو لیکچر کې درکړم دله خو پته درته ولګي موږ به ټول درس ایکسپلین کړو مختلف پیور دي د هر یو کرنسي پیر دپاره دا رول اپلای چې که په کوډ کې ساټ خبره که په کوډ کرنسي کې تاسو ته اندازه ولګي چې دا دې پرایس ښکته راځي نو تاسو به دا ټوټل پیر څه کوئ بای کوئ به اوس به نور تاسو به پوهېږئ چې ولې به بای کوو ځکه چې بایینګ او سیلینګ خو په دې اولني باندې اپلای کېږي که نه نو چې کوډ کرنسي پرایس ښکته راځي مطلب د بیس کرنسي پرایس به بره ځي صحیح ده که نه دا خو په دې اپلای کېږي خو ټوټل پیر ځان ځان نشو کولی ټوټل پیر به موږ بای کوو خو که تاسو د کوډ کرنسي په پرایس کې انکریز ایکسپیکټ کوئ نو ټوټل پیر به څه کوئ سیل کوئ صحیح ده نو په فارکس مارکیټ کې موږ نور څه نه کوو دغه کرنسي پیر په دې کې بایینګ لګو او سیلینګ لګو صحیح ده او دا اندازې فنډامنټل هم لګي د چارټ نه ګټه لګي Example ما ورکړي دي نمبر 1 GBP USD buy it when you see a decrease in the USD GBP USD buy کوئ چې کله تاسو په USD کې مطلب په فورډ کرنسي کې تاسو څه وکړو ډیکریز هم ولیدو sell it GBP USD سیل کوئ when you see an increase in USD کله چې تاسو په فورډ کرنسي کې انکریز ولیدو چې دا بره ځي نو دا بل به ښکته راځي که نه نو ټوټل پیر به تاسو څه کوئ سیل کوئ به GBP GPY زما سره دویم نمبر پیر دی buy it when you see a decrease in GPY دا به موږ کله بای کوو چې کله موږ ته پته ولګي چې په GPY په پرایس کې زموږ سره څه دی کمې راتلو والا دی نو موږ به دا ټوټل پیر بای کوو سیل اټ دا به موږ کله سیل کوو چې کله موږ ته انکریز ښکاره شي په فورډ کرنسي کې په GPY کې دغه شان USD کې ایډم دی صحیح ده accept I hope you all understand today's topic صحیح ده see you all in lecture 3 دا زموږ نننی ټاپک دی صحیح ده نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله د دې نه مخکې سټیپ بای سټیپ به دا ټول کارونه کوو نن تاسو ته ما کرنسي پیر ووایو په کرنسي پیر کې تاسو بیس کرنسي کوډ کرنسي وپېژانده بیا تاسو ته ما وویل چې بایینګ او سیلینګ موږ کوو آیا دا په چا باندې اپلای کېږي دا به صرف په یو کرنسي پیر کې اشاره چاته دا بای او سیل دا به اشاره یي بیس کرنسي ته کوم چې فسټ لیسټ دي خو موږ به څه کوو موږ به دغه بیا چې خو نه بای کې سیل کېږي که نه پیر کې موجود دی که نه د پیر نه د دې جوړه جدا کېدو والا نه ده نو موږ چې په کوډ کرنسي کې ساده سمپل کنکلوژن صبرې دا شوه که په کوډ کرنسي کې په دویمه کرنسي کې موږ ته پته ولګي چې دې کرنسي کې یاره اکانومیکل ایونټس کېږي مختلف کیسې کېږي زموږ سره فنډامنټل ایونټس کېږي چې مطلب د دې په کوډ کرنسي کې پاکه په هر یو پیر کې هر یو شی په دې کوډ کرنسي باندې GPY هم راتلی شي ډالر هم راتلی شي GBP هم راتلی شي فسټ کرنسي د بل شی راتلی شي خو په کوډ کې تاسو انکریز لیدو چې دې پرایس بره ځي نو تاسو به ټوټل پیر سیل کوئ بیس کرنسي پرایس به ښکته راځي که نه د بیس ښکته به راځي دا به تاسو سیل کوئ خو تاسو په کوډ کرنسي کې په پرایس کې څه کوئ
ډیکریز هم ایکسپیکټ کوو، نو تاسو به داسې کوئ بای کوئ به ټوټل فیر. صحیح ده. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به هم د دې نه اخوا مونږ سټیپ بای سټیپ دا ټول اکسو سپین کوو. ویډیو زما نه حالانکه ما ټاپک ډېر شارټ کوو او دا یو ټاپک دی اوریټیشن، خو په هغې باندې بیا هم 20 منټ ویډیو جوړه شوه، په لحاظه تاسو له ټایم ورکوئ وګورئ. دا تاسو زه بار بار وایم ګورئ دا داسې یو موقع ده چې تاسو ته بیا نشي راتلی. ما په خپل شوق باندې شروع کړل ده، لحاظه تاسو ته پیداوالی او هر یو سړی به انشاءالله ډېر ژر بس میاشت و نیمه کې به تر ختم کړم، بیا ستاسو پریکټس دی او په 5-6 میاشتو کې یا 3-4 میاشتو کې به تاسو بیا په پښتو باندې ځانه په کور کې ارنینګ کوئ. لحاظه ما ټولو ته ریکوست دی چې ویډیو ټوټل ګورئ. صحیح ده. او نور خلکو ته یې هم فارورډ کوئ. زموږ ټول پښتانه دي، مختلف خلک د ما ته ډېر خلک میسیجونه کوي، مختلف مطلب داسې کسان ورپسې دي چې هغه په دوبۍ کې دي. بیګا ما ته یو کس میسج کړی نو مې نه خو لکه هغه وویل چې زموږ ډېر شوق دی، خو لکه هغه غریب په تعلیم کلی خو ته یې بهر ملک ته مزدورۍ ده چې زموږ مجبوري ده. پیسونه خلک دونه سیوا دي چې موږ ته څوک نه کوي. لحاظه تا یو ښه سټیپ اخیستی دی، مطلب موږ به د دوا په سپورټ کوو به نو بس ما ته هم صرف د ده په یو شي ضرورت دی د دوا سپورټ کول. زما ښه مقصد شته. الله په امان.